پرون مونږه د ریپورت په باره کې ویلو چې که د هغې نه مخکې مونږه ټیبل جوړ کړی و ټیبل باندې کار وکړو ډیټا ټایپ او بیا کیوري شوله بیا فارم د فارم پراپرټیز او کنټرول بیا ماډیول کې مو ویله میکرو د هغې نه پس اوس لاست نمبر چې کوم دی ریپورټ دی ریپورټ کې مونږ پرون وویله خو ویډیو کې بیا هم لږ مشکلات وو زه هغه بیا هم پته لګېږي پکې بیا پرون مونږ ویل چې سنګل یو کس ریکارډ به څنګه پرنټ کوئ او د ټولو کسانو ریکارډ به څنګه پرنټ کوئ دا پرونی و نن چې کوم دی بای ډیټ به څنګه پرنټینګ کوئ په تاریخ وایز باندې که نه او په فارم کې دغه سرچ هم پاتې دی چې بای ډیټ سرچینګ په فارم کې څنګه وشي دا که اوس ونه شو خو بیا بعد کې کوم دی په تاریخ باندې نو اوس راځم فعلال زما د پرنټ ریپورټ سره کار دی نو زه به یو ټیبل جوړ به کړم وبلیکم چې کسټمر آی ډي آټو نمبر کسټمر نیم او آیټم یا ډایرکټلی کوم آیټم څه شي اخلي او د هغې پرایس ورته وایم نمبر اینډ سو ډیټ سیل ډیټ that in time control s سره مې سیو کړ د کسټمر په نوم باندې یس اوس دې نه وځه څه جوړ کما یو ریپورټ به ځکه جوړ کم دا به زه ډیزاین ته بلاړ شم دې سیټینګ به لږ وکوم دا مې سیو کړه د کسټمر په نوم باندې اول خو تاسې دلته وګورئ چې بای ډیټ سرچینګ په فارم کې څنګه کېږي که نه په ډیټ سرچینګ هغه درته وکوم یو کس راغی احمد دی آیټم یې واخیسته کمپیوټر پرایس مثال په 6000 او 1500 روپۍ 200 روپۍ باندې سیل ډیټ په کوم باندې واخیسته په دې ډیټ باندې واخیسته 1 او 2000 باندې د موږ نه کمپیوټر واخیسته نور الله راغلی هغه واغست ال سی ډي او ال سی ډي په 3000 روپۍ واغستله او د واغست په دویم میاشت دویم تاریخ 2000 باندې کمال د واغست یو اس بي او یو اس بي مثال په 6000 باندې واغستله 600 باندې نن ورځ باندې 12 تاریخ باندې او سرچینګ به مونږ کولو دي کی خو هغه د سرچینګ ما کولو date sale date او راځم فور تم دغه ډیزاین ته یو بل بټن مته واخلئ تاسې او کینسل کړئ پاسه به ولیکئ چې سرچ څه خبره دی کې نشته ښه هماغه شان سرچینګ کول په دې دي یعنې دا نشته چې کې یو شان ته ودې کې بل شان نه سیم دی فقط لږ شانې فرق پکې دی دی ټیکس باکس ته به زه نوم ورکړم پراپرټي شیټ او دلته به ولیکم چې ټي ایکس ټي ډیټ اوس او سرچینګ به په څه باندې کېږي سیل ډیټ باندې دا نوم به تاسو ته زده باید رایټ کلیک بلډ ایونټ کوډ بلډر اوکې هماغه شان سرچینګ دی نور څه خبر پکې نشته ډو سی ایم ډي ډاډ اپلای فلټر فلټر په څه باندې اپلای شي سیل ډیټ باندې از ایکوال ټو موږ به څه لیکل هغه نه په ټیکس باکس کې به ما لیکه ټیکس باکس سرچینګ راته اوس ووایه ډبل کوډز بیا سر قوس شروع کوو قوس خو شروع شو سنگل کم دی قوس شروع شوی قوس نه شروع کوي بریکټ شروع کوو څه لپاره قوس شروع کړي بریکټ شروع کوو چې هغې موږ ته راکړي که نه انټر دی چې کله موږ په دغه باندې کلیک کوو سرچ باندې نو بهتر یې څه لپاره جوړ کړی چې دغه درکوي او خو ته داسې وایي چې انټر سیل ډیټ نه داسې نه دی پکار او ټیکس باکس والا مې پکار دی
موږ به داسې نه کول سنګل کوټ ډبل کوټ اینډ می ډاټ ټي ایکس ټي سرچ زه به نه کول څه نو ټي ایکس ټي ډیټ اوس دې کې تغیرات به کې راوړم ډاټ ویلیو بیا یو اینډ ډبل کوټ سنگل کوټ ډبل کوټ دا زموږ د سرچینګ یعنی په دې کې سنگل کوډ استعمالولی شي نه دلته به سنگل کوټ په ځای به څه ولیکي هیش او دلته کې به څه ولیکي هیش بس دا به سیو کی او دا به کلوز کړي نه دا به کلوز کا اوس سرچ کا ماته کوم یو تاریخ 1/1/2020 دا اولنې سرچ کا ماته ډیټ سره هیش راځي ټایم او ډیټ سره هیش راځي دا دی او ټیکست لپاره بیا سنگل کوټ هغه استعمالو کنه ساده دا هیش دغه پر دې لپاره استعمالېږي بس دا څه یاد وساتئ دا خو مې د فقط دا کار دا د فورم به یو بل سرچینګ موږ هم پاتې دی او موږ کار اوس فعل ریپورت سره دی مثال کې دی شي د یو وخت راشي تا ته یو کس وایي کنه چې د کار وکا تاسو خو کې دی شي د 2 میاشتو ریکارډ پروتي تا ته و چې د 15 تاریخ نه تر 30 تاریخ پورې څومره ټرانزیکشن شوی دي نو دغه خو یو ډیټ دی یو ډیټ پیدا کړي دوه خو نش پیدا کولای کنه نو باید ته به فرام ټو دوه ټیکس باکس یا خلو پاغه باندې دی تاریخ نه ونه شو دی تاریخ پورې څومره ټرانزیکشن شوی دي بس کلیک کماغه به تر فلټر کیږي بیا هغه سرچینګ بیا مونږ کوو بده کې خو ځا فعل دا دومره ده کې د یاد کې چې په ډیټ سرچینګ څنګه کیږي خو زمون کار د سره دی پرنٹ سره ریپورت ترازو دینه وځي یو ریپورت جوړ کما ریپورت ډیزاین تراړم سوري ریپورت باندې ډایرکټ کلیک کړئ ریپورت بس دا سکی ډیزاین تلاړ شي او دا اکاونټ دا مې ډیلیټ کړم دا پکار صحیح ده څه شي کومه ده پیج ار ډیلیټ مې کا آتا ته دا سو نمبر پیج دی ټول سو پیجونه ته په سوم پیج کې ولاړې هغه د پر دې شارټ کټ لګولې دي کسٹمر مې دا سیو کړه ریپورت د کسٹمر په نوم باندې خو په دې کې څومره پرنٹ کیږي ټول پرنٹ آوټ کیږي صحیح ده نو د کار کوم هم دې ځکه د دې سرچینګ بلره کم دې ځکه سرچینګ چې دلته کم تاریخ ما ولیکه او وغز سرچ باندې کلیک کما نو ډایرکټ د شو شي ریپورت دراته پرنٹ شي ونه شوي دلته چې کوم ز ډیټ ولیکم او سرچ باندې کلیک کم اما غا ډیټ والا ټرانزیکشن دی ماته پرنٹ آوټ شي نو پام دې خو سره ټیکسټ ډیټ دی کنه په دې باندې رائټ کلیک کا بلټ ایونت تلار چې دا کوډ لري کوس سولیکا دو سی ام ڈی ڈاڈ اوپن ریپورٹ کم یو ریپورٹ ریپورٹ نوم باورته ولیکي ډبل کوټس کې وته ولیکي کسٹمر دا باورته ولیکي چې دا کسٹمر ریپورٹ را تسکه خلاص کاما څنګه را تخلاص کی پریویو شکل کې یو ځل کاما بل ځل کاما دلته چې راشي د ویر کنډیشن تا اوس په سبانه کیږي با سرچینګ سیل ډیټ is equal to hash double quotes me dot end بکی پاتې شو end me dot txt date dot value بیا end بیا double quotes اور بیا hash او بیا double quotes اس ماتا 1/1/2020 so go back search and then yes اماغه یو کس ترانزیکشن شوی ځکه ماته یو دنه پرنٹ آوټ کیږي هم دا سوی this section wide is greater than the page width ها ا پیج پلانواله کې څه فرق شته ځکه پیج کې فرق اوس خبره ده کې نشته خو پرنٹ شو کنه په دغه طریقه باندې تکولای شي چې سو کې یو ریپورت ځانته پرنٹ آوټ کې رائټ کلیک کا بلټ ایونت کاما اے سی ډایلاګ ورته واخله ډایلاګ
کاما اخر کې مې څه اضافه کو ډایلاګ سو رن یس ډایلاګ مطلب چې بهر ته راو بس پاپا په غوندې براو نو هغه کارونه څه پکې نشته خاص نو دا کلم چې تاسو بای ډیټ باندې پرینټینګ کوئ نو دا چې تاسو کولای شئ چې نه پرینټینګ وکړئ اوس مثال که چېرته یو کس راشي او تا ته وایي داسې کار وکړه چې سرچینګ ما ته وکوه خو لږ شان دی چینج نه مطلب څه شي ګوره دا به زه هم دلته پرېږدم ځای په ځای دې سره زمونږ کار نور نه یو بله خبره په دې کې زه به څه یو ولیکه او بیا ون ولیکه دا څه مصیبت دی زما هغه چې کله کلیک کوم لیست راغله چې کلندر شانتي تاسو ته څه وایي جنتري کې چې هغه لیست ولرکړه په دې باندې به رائټ به کلیک کړئ ماکشن پراپرټیز ته به لاړ شي او دی فارمیټ ته په دې کې به ورته والي دا شارټ ډیټ سیو کړه اوس دا بټن ته لږ وړاندې کړه یا بل کدا هغه نو کنه کلیک ها هم دې تاریخ علامات راکې ګو سرچ اتوماتیک با پیدا کیږي اوس ما ته بلینک دی تشته ځکه څه نشته پکې په دې باندې پوه شوي خداش اوس ما سرچینګ داسې نه دی پکاره زما سرچینګ پکار دی خو به یو طریقه لکه بدل شکل می پکاره داسې یو کلیک دلته به زه ولیکم فرام او دغه به کنټرول سی کنټرول یو اخلم ته به ولیکم 2 د ټیکس باکس له وځي نوم ورکم چې د ما سره txt from صحیح شو او د له وځنوم ورکم txt 2 اوس بدل تک یو بٹن تاسو جوړه کړئ او سو سرچ ID دا کسٹمر نیم دے آئٹم دے پرائس دے سیل ڈیٹ دے لاړ بشي کریټ دا کیوري ډیزاین تا او دا کسٹمر کم ټیبل چې تاسو ته پرنٹ کوي پای کې څه موجودو کسٹمر آی ډی وکنه کسٹمر نیم پکې آیټم پرایس کم چې په دغه ریپورت کې تاسو غواړئ پرنٹ کې هغه به ټول ته کې انټر کې اډ بکې ټول اډ کوو کنه خو سرچینګ په سبا نیمونګه کوو په ډیټ باندې د کرایټیریا کې به تاسو ودرېږئ د کرایټیریا کې اول ته به تاسو کوډ وکړئ وبلګي چې between قوس به شروع کی دا یو ورته وایي چې فارمز بیا به دا شیفت سره یو بٹن به وهي ندایي علامه کم فارم ته لاړ شي کسٹمر فارم ته کسٹمر فارم کې څه کم یو ته لاړ شي هم ډیټ txt from هغه کې چې کم ډیټ ما ولیک اینڈ بیا لاړ شي فارم ته کم فارم ته لاړ شي کسٹمر فارم ته پاکي چرته لاړ شي txt2 بس دا کوډ دی پوه شو یا نه between ترمیانزا د فارم ته ولاړ شي کسٹمر فارم ته کې یو ټیکس باکس ته د ټیکسټي فارم په نوم باندې هغه ډیټ کې به وګوري به مورتل او بل امغه فارم ته ولاړ شي د کسٹمر ته باقي بل یو ډیبل ټیکس باکس هغه د دوه ترمنځ between چې څومره کم ډیټ وي اما تاسو کوا سرچ کوا دا بس سیو کی سو په نوم باندې کیو آر واي ډیټ په نوم باندې بس دا کلوز کړئ خو دغه کسٹمر ته ولاړ شي د دینه به یو کاپی واخلي شی به واخلي یا کاپی ماخله بس ډیزاین تلاړ شه او دلته ولاړ شي دی فارم ته او ډیټا ته ولاړ شي او ته به تاسو واخلي ترال بس دلته کی هغه د سره لینک شوس بس دا سیو کا اوس کوډ مونږ ته لګ آسان پدې شو چې پدې باندې اوس رائټ کلیک کا بلټ ایونت تلاړ شه میکرو بلډر تلاړ شه اوپن ریپورت یو ریپورت راته اوپن کا کوم یو ریپورت راته اوپن کی کسٹمر پر باندې وکړه ډیلیټ کړه اوپن ریپورت نیم کوم یو ریپورت کسٹمر والا او وی راته څنګه وخی ویم دا پرنٹ پریویو راته وخایا او دلته راشه ورته شی وته وایا ډایلاګ بس دا سیو کا
نور هیڅ خبره نشته په دې کې خو فقط کیوري جوړول لږ ګران اوس پرنٹ پریویو کنه پریویو دې ته چې مخکې نه کتلو ته وایي کنه پرنٹ مطلب پرنٹ کول دي او اوس لکه ګوره فایل پرنٹ باندې کلیک کا دا پرنٹ پریویو ده چې مخکې نه وکتل شي دا به څنګه پرنٹ اوټ کیږي به داسې اوس ګوره زه به داسې تاریخونه انټر کوم 1 نه شروع تر 2 او دا به داسې کار وکړم چې 15 میاشت 15 تاریخ 2020 به ده اوس زه ورته څه وایم سرچینګ کوم دا اول نه د 2020 نه ونیسه تر کوم ځای پورې پرنټ کوم ماته د 3 میاشت 3 تاریخ 2020 so back search and then yes اماغه دوا ترانزیکټ پرنٹ کی دا یو نه پرنٹ کی ځکه دا 15 میاشت والا دی او که چېرته یو پرنٹ کوئ نو مثال 15 میاشت 15 تاریخ 2020 سو سرچ اوکې اماغه یو په پرنٹ کیږي خو دې کې اوس چې کوم څه تغیرات چینج راوسته که څنګه دلته راشه سو ماغه 15 میاشت 15 تاریخ اوکې حتما یا کوډ می تغییر کړی مخکې وروسته شوی د پروا نه کوي ځکه وختي چې کار کولو زم باید کار وکوي نو یو واضح کې یو پرنټینګ کې نو په دغه میتھډ دغه طریقه باندې به کې دي چې کوم شو او که چېرته داسې سرچینګ کې نو فلټر کنه یا پرنټینګ کې په ډیټ باندې نو په دغه طریقه باندې کولای شي ضرور نه چې په همدې فارم کې دي لپاره خلک بیل فارم واخیستی شي بیل فارم واخله ټول ډیزاین وکړو لکه مثال دا مې سیو کړ د پرنټ په نوم باندې صحیح شو دلته یو بټن اخلم سرچ رائٹ کلک کا بلډ ایونت کوډ بلډر تر راشه اوکې do cmd dot open report یو ریپورټ راته اوپن کړه کوم یو ریپورټ کسٹمر کاما اے سی ویو پریویو شکل کې راته وخایا دوه کاما ورکه ویر کنډیشن آی ډی کسٹمر آی ډی از اکول ټو انټر یور آی ډی مثال تاسو هم کولای شئ دا پرنٹ تراشه کلیک انټر یور آی ډی سو 2 اتمن یو څه هو او وختي چې دلته دې کار پرې خو دو ولی کار پرې خو دو چې دلته موږ دې کې کیوري ور اډ کړل دې کې چې کیوري اډ شنو ځکه ډبل سرچینګ هم کار نه کوي اوس مثال همدا کسٹمر نه زبل یو کیوري جوړه کما ریپورټ مې ته جوړ کړم مثال دا مې سیو کو او دا مې ولیک آر پی ټی په نوم باندې ګورخه نور څه مې جوړ آر پی ټی په نوم باندې مې جوړ کو اوس هم دلته راځم او دلته ورته وایم د کسٹمر په ځای آر پی ټی یادوم آر پی ټی اوس تاسو وګورئ چې اوس هغه کار کوي کنه اوس صحیح دی اوس تاسو ورګی شي هغه بل کوډ کې چې ما کوم یو یاد کړی دی نه کړي کسٹمر کې دلته مو تاسو آر پی ټی یاد کړئ چې وته یاد کړئ آر پی ټی دا سیو کړی دی نه سو ما ته سرچ کوم یو مثال 1/1/2020 so print out so changing په دې کې راوستل نو چینجینګ مې کړی دی په پتا نه چې کوم ځای کې مې کړی نو مطلب دا دی تاسو بل فارم واخلئ پرنټینګ د پرام کولای شي په ټیکس باکس باندې رل تراولې په ډیټ باندې راولې چې څه شی مخخي د دې ځای باندې تاسو څه کولای شي نو بای ډیټ سرچینګ په دغه میتھډ او دغه طریقه باندې تاسو کولای شئ